لکه په خاص هم ما په خپل خبرو کې ویلي دي موږ نفاق دی اچول ته هیڅ ضرورت نه لرو موږ نه غواړو او دا موږ لپاره ضرور هم نه ده چې پښتانه د ازبک په مقابل کې یا ازبک د پښتنو په مقابل کې تاجک یا هزاره په مقابل کې یا شیعه د سني په مقابل کې دا وجنګو دا په خاص سره جنګول د دې لپاره وو چې خپل جیبونه ډک کړي او خپلې غلاوې وکړي چې دلته د افغانستان ملت کوونکي رښتیا درسره موږ ډېر سر قدمونه اوچتوونکي یو موږ دې لپاره نه یو راغلي دا انقلاب ما چې د ټول خلقي انقلاب دی دا محض الفاظ نه دي دا محض دې لپاره نه دي چې زه تاسې غولوم یا تاسې ته یو ډېرې لرې وعدې درکوم موږ ډېر ژر داسې نور ګامونه اخیستونکي یو چې هغه د کارګرو د بزګرو د زیارستونکو په ګټه وي زه په دې ساحه کې ستاسې څخه ملاتړ غواړم امید کوم چې تاسې په خپله ملاتړ وکړي دا امید هم نه دی تاسې به په خپله راڅکه کوئ چې آفرین ښه کار دې کړی دی او موږ همدا خلقي دولت هېڅ وخت خپل خلک په توره په تیاره په توپ په دې نه ډاری موږ غواړو چې تاسې زړونه په لاس راوړو او موږ هم داسې غواړو چې تاسې زموږ زړونه په لاس راوړئ د څیش لپاره بیا هم د افغانستان د جاریستونکو خلکو د سعادت لپاره نه زما د بقا دپاره نه زما د دوام دپاره نه زما د سرمایهداري دپاره یو کران یو هبا موږ دلته زه او زما ملګري نه استفاده کوو نه دا استفاده جویي زموږ په موضوع کې شته ځکه زه تاسې ته وایم د دولت دا انقلاب د دې لپاره نه دی راغلی چې د هغو مشران یو څه وریجې او غوښې وخوري یا عیاشي وکړي یا مثلا نور جیبونه ډک کړي بلکې دې لپاره منځته راغلی دی بیا هم درته وایم چې د خپلو کارګرانو بزګرانو ته ډوډۍ کالي کور ته دي اکړو نو دغه دې زموږ شعار کالي کور ته دي زه تاسې ته تاسې هم پوهېږئ زه هم غواړم دا چې دولت احساس کړی ده وینې چې په خپل مملکت کې موږ ډېر منابع لرو ډېر ثروت لرو چې اول ثروت لو منبمو مځکې دي مځکې زموږ اکثره ځایو کې شاړې پروتې دي ځکه چې پر یو چا ډېرې دي هغه یې نشي کرلی نو شاړې پروتې دي ستاسې دولت به ژر دغه مځکې دا شاړې مځکې ابادې کړي د چا په ذریعه د خپلو خلکو د خپلو زامنو چې هغه دا مځکې نه لري د هغو په ذریعه به دا ابادې کړي او په مملکت کې زمین میلیونه تقریبا زمین میلیونه کوچیان داسې ژوند کوي چې په شعله کې زیږي په شعله کې مري دا په خپله تاسې فکر وکړئ په شعله کې زیږي په شعله کې مري موږ به د دې کوچیانو غم وکړو دا دولت او تاسې په خپله د افغانستان خلک تل په دې ارزو کې وو او دوی چې څنګه د دې نشته کې یو ټوټه مځکه ولري چې پر هغه باندې ارام پرېږدي دولت په دې ساحه کې په دې باره کې امیر پلانونه سره کړي دي امیر کارونه به وکړي چې خپل کوچیان هر چېرته چې وي دوی آباد کړي د دوی لپاره مځکې وسایل د ژوند برابر لنډه دا درته وایم چې دا دولت طبقاتي دولت دغه دی دوی چې دلته استثمار کېدونکي باید له چا څخه وژغوري له هغه چا څخه چې د انسان په باره کې لکه لیوان د دوی غوښه خوري یعنې استثمار کوونکي نو دې سره هم یو عدالت یو مساوات یو دغه دلته په افغانستان کې تامین شي مساوات دا معنا نه چې هر څوک هغه یو مني داسې نه ده هر څوک کې مطابق د خپل کار د خپل مطابق د خپل زحمت کې خوري او دا زحمت به د دوی دی چې زحمت وکاږي هغه زحمت یې بل څوک غلا نه کړي بل څوک یې ترې ونه تروکي او دی خوراکه یې دغه پرېږدي دا زموږ سیاست دا زموږ کار دغه دی دلته په افغانستان کې ډېر کارګران بزګران دي چې افغانستان ابادوي یعنې دا جهان ابادوي مګر دوی په خپله نیمنسی وږی بربند ګرځي موږ به د دې په باره کې غور وکړو ستاسو په اعتبار د ټول افغانستان د خلکو په صلاح د دوی په مشوره موږ به د دوی غم نه وخورو موږ پر هیڅ خارجي مملکت باندې د تعرض د یرغل د تیری خیال نه لرو مګر دونه چې له نورو څخه هم ارزمن دي چې زموږ په باره کې دوی دا خام خیالونه کې ولري البته کې ولري دا دې له سره وباسي